دا د کاکړ صاحب چې دی دا خو مشنګ هر سړی پیژ خو په بازار کې دانه دانه خلک و په لسی لسی خرڅول په دې سره ورو ورو په ټول ډک راوړي په بازار کې به ګرځي انا دا اوس که څوک دا غواړي دا دالی کورته که څوک دا غواړي دا به ورته ډالۍ کړو که څوک دا چنی منانۍ غواړي دا به ورته ډالۍ کړو او دا دا به ساحل صاحب ساحل صاحب که چیرې وینې نو دا مې خاص ستا په نیت شکه وله د سړی دورې به در استوم او دا به تی راشی است دا خو ما لیدلی وې دې ته مشنګ وایي خوشبویو لري روح تازه کوي یو احساس سړی احساسي خو دا هم دغه شی دی خوشبوداره دي ما تر اوسه نه وی لیدلی ما چې ویل لیمبو دي تېر څوک وري خاص لکه لیمبو مګر خوشبویو یې دا هغسې دی مشنګ دی خټکۍ غوندې دی او دا مشنګه ده خو د بل ذات نو داسې ذاتونه جلا یي اوس لکه کاکړانو اڅکزیان دا په مشنګ کې څوک روره خلاصانۍ څوک ناصر دی څوک تاجک دی ورور مغول به هم پکښې وي خو موږ ته به څوک ها خواته غسکي درانیان پراته دي دا د درانیان غلجي هلته دي غلجي مې نه دي راشکولي ورور هغه بیا یعنې په پالیس کې بیا هغه غلجي ته دوی بیا څه شوی هندوانو ته دغه ته را مانه خوا هم بده نه شي وروره ورور ته خوا به دي ژوند بد هو پالیس دي په چکر راوتلي وروره جانه ښه موسم دي ګلستان دي نورک دولنګۍ دا د دولنګۍ علاقه ده بس کاکر صاحب راسره دي حیات الله کاکر خاص د کندهار سره راغلی دي او د کوچنیوالي د 15 کالو مخکې د دې ګرځېدلی ول ما علاقه راسه ورکه ده هره ورځ یې په خوب وینم یوارې ورځمه چې ووینم نو دا د کاکر صاحب وګوري دا د کاکر حیات الله اوس مې نو یاران لیدلی کېنه لیدلی یم هېڅ کیسه نه ده نو مژنګ ته یار یې هره دانه دې ستوی بلا واخلي خټکي غواړي خټکي ما دې ږغ وکړي من ټوکي هلته درړو ورور جان خاص دروازې دې درړو چاړه نه لري چاړم درړو په څه کې ماتو په خوانی چم په سوک پیو ورور جان بارم چل په ټول دې دا دې درته پوه